نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم خپل امت سره، خپل امتیانو سره، خپل غلامانو سره، محبوب سره مینا کوونکو سره څنګه مینا فرمای؟ ها تاسو لږ سوچ وکړئ څومره رحیم کریم آقا صلی الله علیه و آله وسلم دی چې دنیا ته تشریف راوړي، وای رب حبلی امتی، یا ربا زما امت ما ته حواله کړي، زما امت وبخې. چې معراج شریف ته ځي وای رب اغفر لی امتی، ای زما ربا زما امت ته بخښنه وکې. او بیا ما عزتمندو چې کله قبر انور ته کوزیږي نو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ فرمای شونډو مبارکو حرکت کولو، حرکت کولو، فرمای چې زه ور نږدې شوم حضور څه فرمای؟ فرمای رب اغفر لی امتی، یا اللہ ما امت بخے، یا اللہ ما امت بخے. جن کا نہ بہاؤ کوئی دنیا میں پوچھتا ہے سینے سے، ان کو آقا اپنے لگا رہے ہیں، امت کے حال سے ہے آگاہ، ہر گھڑی آپ خوابوں میں بھی آ رہے ہیں، بگڑی بنا رہے ہیں. امام اہل سنت فرمائی دنیا مزار حشر جہاں ہے غفور ہے، ہر منزل اپنی چاند کی منزل غفر کی ہے. ما عزت مندو قدر مندو فرمائی حضرت ډیره ښایسته تشبیه بیان کړې ده، خو تشبیه داسې بیان کړې چې کمال درجه حد پې کړی دی. هغه څنګه؟ فرمائی غفر عرب خلق سپوږمۍ خپل برجونه دي، اسمان کې سپوږمۍ خپل برجونو ته داخليږي، نو په دې کې یو ساعت چې دی یو برج چې دی په دې یو ساعت کې سپوږمۍ ته غفر ویلی کېږي. څه ویلی کېږي؟ غفر. اخسات ته مبارک سات په عربو خلکو ویلو، غفر مبارک سات په ورته ویلو. فرمایي سپوږمۍ خو داسې یوه سپوږمۍ دی چې په دې باندې یو وخت راځي چې په هغه وخت دې ته غفر ویلی کېږي، خو ما محبوب الله داسې ګرځولی دی، داسې کمال یې ورکړی، داسې شان یې ورکړی. فرمایي د هر یو ساعت چې دی هغه غفر دی الله مبارک ګرځولی دی.